راسته اچولې ده 50 کیلومتره 80 کیلومتره د دې خوا سره چې د ګینې ورته کوي 50 80 کیلومتره د اخوا نه ورته کوي د غونډۍ په سر کې اچولې ده موټر چې چیرې ټک پر کې په ټک راګرځي وای راوخیژل وای هلته چې وروختې بیا ول ټکول شکنځل پیسې 1000 راکړه 2000 راکړه مړ دې امنیت نه غواړي ته امنیت راول کار سره مرګ راول دغه لار کدی دا فقط ما زه خپل اسکر دي له مامونی ټول وکړه جمهوریت موږ د قانون اساسي د خلاف خلک نه موږ دغه وطن خلک یو مليون واجو دغه ځای یو دوه درې پوسټ ست پر د لارې باندې د وران خبر دي د مليانو هغه نه راکېږي ځکه پیسې نه غواړي شکه بیا د زماش پر وخت کې او پاسورد د یو د شکلګا پر درای باندې څلور نو پوسټ دا اوس طالبان هغه ټول کړي بیا اوس نور خلک راغلي دي یو سنگري دي یو مدرسولي دي یو اربکۍ دي یو د مجاهد په نامه دی یو د لړم په نامه دی دا شان راټول شوي چې د خدای په لاس دا ملک دونه بې سرپوښه دی دا اشرف غني د وزیرانو د دې پر زوی او پر لور د دې پر کور چې داسې ظلم وشي دې ته عمل کولی شي دا اوس ما په قومنداني کې ورته وویل ما د خدای په لاس دلته داسې ډریورانو سره شته چې کډه یې بار کړې ده ورته وایي د کډې 3000 په کډه باندې یو څوک یو چا پیسې اخیستې دي هغه ورته وایي چې نه لرم مسکین یم یا دا کډ څوک پیسې دا ښځه راته دا څوک زغملی شي دا خبره زه ولاړ دې خلکو د یهودو هم بتره کړې ده د نصاراو هم بتره کړې ده دغه خدای ویلي موټروانان چې دلته ورته ولاړ دي دا ذلیله د برما د مسلمانانو سره په ولاکه دا ظلم شوی دی لکه د یو بیا به دی لورې بیا به دی بیا به دی پر نسو پر لاس پر ځګر زخم لري پر شل افغاني ویشتل کېږي ولې دا څه یهود دي نصارا دي خدمت هم دی که هر ولسوالي هر ځای ته ورسېدګي د افغانستان هغه مزدورترینه طایفه دغه خلک دي چې درته ولاړ دي د دې ټولو شیانو چې ته راته وایې په دې موږ